عائشہ رضی الله عنها فرمایي ما ته په څو خبرو په خپل ځان باندې فخر دی یعنی زه تحدیث بالنعمت بیانوم یعنی دا نعمت زه بیانوم عائشہ رضی الله عنها فرمایي هغه یو دا چې عائشہ بیبي فرمایي چې نبی علیه السلام د یوې باکره یعنی یوې باکرې بیبي سره نبی علیه السلام نکاح نه ده کړی سوا زمانه چې مخکې نی واده شي په ړومبي ځل نکاح د سره د عائشې رضی الله عنها خصوصیت او فرمایي چې نبی علیه السلام زما په غیږ کې چې نبی علیه السلام سا مبارکه وته او زما او د نبی علیه السلام اخیره توکانې الله تعالی چې کوم دی یو ځای کړی عائشہ بیبي په غیږ کې نبی علیه السلام پروت دی او مرض الوفات دی یعنی په دغه مرض کې نبی علیه السلام وفات کیږي او عبدالرحمن رضی الله عنه راغی د حضرت عائشہ ابي ارور لسره مسواکو نو نبی علیه السلام وته وکتل نو عائشہ بیبي فرمایي چې ما نبی علیه السلام د الله پیغمبر مسواک ته مړ کیږي وما ته وی او سر مبارک یو خوځو وی ما غ مسواک را واغستو هغه ولا پر خپل خله مبارکه پوس کو او بیا می نبی علیه السلام لورکو نبی علیه السلام په خپل خله مبارکه کې اومغو زما د خلیغه دکانې د نبی علیه السلام خېټه مبارکه ته لاړې نبی علیه السلام وی دسی په شوق باندې مسواک وکړو چې په ټول عمر کې دک شاند په شوق سره مسواک چتنه وکړ ډیر په شوق سره مسواک اومغو وی بیا غ مسواک مال راکو هغه مسواک بیا ما وکړو د نبی علیه السلام هغه دکانې مبارکه زما خېټه ته لاړې وی زموږ د دوه دکانې یو ځای شي او بیا نبی علیه السلام زما په کوټه کې د عائشہ به کوټه کې نبی علیه السلام دفن دي دا خصوصیت ما ته کوم نه حاصل او دا خصوصیت راته حاصل لې چې زه د نبی علیه السلام د غار د یار غار چې د نبی علیه السلام سره په غار سور کې او بکر صدیق رضی الله عنه کوم د شپه تیر کړل زه د هغه یار لوري یم او بل دا چې ما ته دا خصوصیت حاصل لې چې نبی علیه السلام به زما سره په یو صادر کې او په دې حالت کې په نبی علیه السلام وحی نازلې دا خصوصیت راته بلې زنانه ته نه دی حاصل د نبی علیه السلام په بیبیانو او دا خصوصیت راته حاصل لې چې دا یوسف علیه السلام باندې تهمت ولګېد نو د هغه پاکي هغه ماشوم بچی بیان کړی و هغه ماشوم بچی پروتو زانګو کې او یوسف علیه السلام ته اشاره وکړله هغه چې راپاسې دغه وی کو ته مخ نه شلیدلی نو بیا یوسف علیه السلام ګناګاری کو یوسف علیه السلام کمیس د شان شلیدلی یا زلیخا به ګناګاری ای جو کو د یوسف علیه السلام کمیس د شان شلیدلی نو د سی گواهی ولا ورکړه نو عائشہ به فرمایي او بیا چې کله یوسف علیه السلام د سی غلا تقسیمول وی کنه نو یو کس راغی بوجه یا لوخه ورسره ودرت په غاڼه کې یوسف علیه السلام لږ کله راورسېدو کاتو نو دا ولا بوجه یا غلوخه ډکو هغه شرط تکي خود بیا لین کې ودرت نو بیا یوسف علیه السلام لږ کله راورسې خو تعالی مې په غلط در نه کړل دا کس ورته کو تاسو پیژندن نو ما ته د خپل بادشاہ تاج په سر کې نو بیا ولا غلا ورکړه نو پدری مې بیا هغه کس لړو لین کې ودرت چې بیا یوسف علیه السلام لاره ورسېد کنه یوسف علیه السلام د الله بنده دوه بیلې مې غلا در کړه خو د نور خلق حق دی ته بیا ولې غلا غواړي وی دور ته بیا وی کو تاسو پیژندم د خپل بادشاہ تاج براته په سر کې نو دې ځان سره کمرې ته دن نه کوتي سو کې ورته زاغه ماشوم چې ما ستا پاکي بیان کړي وی دې ډېر زیات خوشاله شو تخپه ته خایف ولا ورکړه الله تعالی د بار نو وخیره ولېګل چې ای یوسف علیه السلام ته ګوره بنده وي او بنده ستا پاکي بیان کړ ته څومره خوشاله شوي او څومره تخپه ته خایف ته ولا ورکړل نو زه الله یم نو چې زما څوک پاکي بیان کی زه ورله سوار کوم نو وی چې د یوسف علیه السلام پاکي دا ماشوم بچی بیان کړي وا او چې کله په دغه باندې تهمت ولګید په حضرت مریم بیبي باندې نو دغه پاکي حضرت عیسی علیه السلام بیان کړي او چې کله په حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله عنها باندې تهمت ولګید نو دغه پاکي الله تعالی په خپل باندې بیان کړ نو عائشہ بیبي فرمایي چې دا خصوصیت نور زنانه ته نه دي حاصل چې زما په بارک الله تعالی آیاتونه نازل کړي دي او زما دا خیال کې نو عائشہ رضی الله عنها فرمایي زما خیال کې دا نه چې زما پاکي به الله تعالی بیاني خو نبی اسلام به خوب ویني په خوب کې به تراشي اوس دا به تخمات نه چې الله تعالی په قرآن کې زما مبارک آیاتونه نازلي او تر قیامت پورې به دا مسلمانان ولي نبی دا آیاتونه زما مبارک الله تعالی نازل کړي دا خصوصیت ما ته حاصل دي ای ما سره الله تعالی د رزق کریم وعده کړل د خپل رزق د عزتمن رزق وعده الله ما سره کړی دا ټول خصوصیت په ټول زنانو کې او خاص کر د نبی علیه السلام بیانو کې ما ته حاصل دي بل چاته نه دي خاص دغه دا خبر عمره وسی چې یو سړی وی زما بیبي دی پاک شي نو دې په خپل ځان پاک کی دې پردو زنانو طرف ته نظرونه نه وشتي دې پردو زنانو عزتونه نه لوټ کی نو د عزت په الله تعالی محفوظ ساتي دې طرف ته اشاره کی چې ته ځان پاک کې الله بدل بیبي پاک ساتي
او چې تا ځان په خپله باندې برباد کو او ځان دې پلیت کو نو بیبي به د الله هم پلیته میلاویږي پاکه بیبي ته بیا نه میلاوي عایشه بیبي د دې خبرو نه بری ده دا کم خبر چې منافقان کی لهم د دوی دپاره یعنې د عایشې بیا دپاره مغفرت دی خو قرآن مجید عامه خبره ذکر کړي آیتونه د عایشې بیا باره کې نازل شوي دي خدای سره خاص نه دي د ټولو خلکو په باره کې چې کوم خلک پاک دي او په دې باندې خلک تهمت پې لګوي او دی د خپل تهمت نه سره خبر هم نه دي او دی په خپله پاک دي نو لهم د دوی دپاره مغفرت دی ورزق کریم او عزتمن رزق دی